د هر کاله همداش پیورز بیا هغه تجربه تکرار شوه چې د افغانستان لومړنۍ جمهوریت ورسره د دا محمد داود خان په وژل کېدو او د خلګن دیموکراټیک جمهوریت نظام ورسره د دا ډاکټر نجيب الله په نسکوریدو مخامخ شوی و انسال همچنان یک فصل ناټمام دیگر در تاریخ معاصر افغانستان رقم زد و سوالات زیاده در موردی این ګسستنهای پیغام به وجود اورد افغانستان چرا همواره در یک دایره چرخ می نقش رهبران رده اول سیاسی افغانستان در این تاختنها و باختنها چیست؟ آینده ای کشور چی می شود؟ و سوالات نظیر آن افغان خبرندوی شبکه ای بی این پیوی مهم زنگل مرکیت غوالی چه دغه دول پختنی وز او تا سطولو تا هرکلی وی زه داود جنبشن. هیله مو داده چې په دې خواله د افغانستان د دریم جمهوریت د نسکوریدو ځینې اړخونه او علتونه شي و این کار را چه کسی بهتر از چهره اول عرصه سیاسی سالهای پسین در افغانستان انجام داده می تواند داکتر محمد اشرف غنی دوستاد استوری مشای خوش اسم بسم الله الرحمن الرحیم خوش دي سلامونه ترمای ګت ای ترما ډیر امان ماکستان استا رسمي لقب یادونه ځکه زنه پېدم دردانوم چې صدر ته وائم تاسو د جمهوریت په پرزيدو عملن سیاسي واک پایلې ده او باندې یاورې دي چې استېفاموم کړی وي د خاله رسنه یا سوشل میډیا اкаўټونه چې معمول دلالت لاوس هم لیکلې دي چې د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس نو څنګه موونه ولسمشر پوخانه ولسمشر پر زیدله ولسمشر جلاوطن ولسمشر یا بل څه مانه نه استاد زه د اساسي قانون په اساس ولسمشر روم او ترڅو د افغانستان ولسم وقانونیتو کې وک بلچته انتقال کری ولسمشر ان ولنه څرنه چې د ولس خادم او هڅ وخت په القاب باندې ترلینو کډاکټر یا استاد ورو ته د زړه کومنه بخواخس نو دا اصلي قانون لمخې تاسې اوس هم ځان د افغانستان د اسلامي جمهوریت جمهور رئیس بوله ز اره میرس اره مونت چې مات اسپړل سوې بيد ولس لريه بې دې ولې سلوخینه په خپل خپل سر برچاته نس مسبور او زه مانا نه کوم چې د مارکیټه سلاش وي او وخت مورکه زکه دابلومړې زلوې چې تاسو <applause> یې افغانې رسنۍ ته په هغه موضوعات مفصل غږیږي چې تېر یو کال پی ډېر خبري وشوي وسم په خبري کیږي او موږ د طالبان مشر حبیب الله خنځادت هم یو یو بلناستول دي د طالبانو ادارې د فایدې د وزیر مولا عبد المنان عمرې پلاس هغه د مولا محمد عمر ورور دی ګوندیاغوی مؤمن یو فیله ده سم الله یسبته او نور ټول سیاسي چیرې پتا بلنه ومني زکه موږ د جرګو او د ماراکومول کېو او باید وګګو او په منطق یو بل قانیکو ندات په برچی باندي په قصص اجازه وی دا خاله د ستاسه او د هوا ډول ترمن دي غیابي بحث په دول محتوي سو زبم پختنه کوم دا غیزي نه پختنه هم راغلي دی هغه هم درته وړاندې کوم او څلور برخې بولرو یو دا چی تصفيخ شو لولي بلدا چی جمهوریت څدولیو نظام او دریمدا چی امارات په یو کال کې څنګه چالي دلس تاسو لور نظر او په پای کې څه بکیږي او درسونه وڅیئ بیا هم خیبایی صاحب از مسله سقوط آغاز کوئم شما روز یک شنبه 15 اگست 2021 از افغانستان خارج شیدین 24 ساعت قبل از خارج شدن شما روز شنبه 14 اگست با انټونی بلنکن وزیر امور خارجه امریکا صحبت تلفونی داشتین او بعدا گفت نقل قول مستقیم اشرف با من اطمینان داده بود که تا دم مرگ ایستادگی می کند اما روز بعد فرار کرد چرا تصمیم می تان یک شبه تغییر نمود؟ من موقف تغییر نداد من تا مرگ ایستادگی می در نو بجه صبح تصمیم جلسه کابینه را بر سی بجه داشتیم اکثریت مطلق در کشور وجود نداشت وزیر دفاع کشور قبل از این که ما برای در تیار شده بود بعد از او وزارت دفاع تخلیه شد ما چل دقیقه منتظر بودم که برم با وزارت دفاع بعد از تلفن وزیر دفاع افراد رفتن در وزارت دفاع که پر نمیزن. و در چهار اطراف معلومات دقیق آمد طالبا مثل هم به و عدیره کرده بودن که داخل کابل نشن سرشمل نکرد و در این حال در نو بجه صبح سفارت امریکا اسناد واضح موجود است که تخلیه خود شروع کرد و کاغذهای خود در دادن به میدان هوایی رفته و از همه مهمتر ازارها نفر از قوای امنیتی ما از کوه سفردار که از امنیت ملی بودن و از بهترین قطات افغانستان بودن اینا اینا را تخلیه کردن اگه اینا تصمیم داشتن که جمهوریت حمایت کنن چرا یک کوه را تخلیه کردن و با کدام دلیل هر کس را که امرایشان کار کرده بود از آشپز گرفته تا جنرالا ویزه داده ما آخری نفره بودم که برام ویام از خاطر ازی بود که شب دکتر نجیب تجربه تلخ دکتر نجیب راجع به یک رئیس جمهور افغانستان تکرار نشه نقطه کلیدی ای بود که آیا جمهوریت به جبر تسلیم میتیم یا و ما بناهن یک کودتار را مشروعیت میتیم یا ای که با برامدن ما ای امانت ملت حفظ میکنیم و تا می سازیم که یک کودتاست و بعد جبر صورت گرفت گفتم میشه که آقای بلینکن در او صحبت تلفنی به شما یک سلسله وعده های داد و از جمله ای که زلمه خلیلزاد از روند صلح افغانستان بر کنار میشه نمیفهم تا چی درست است مطلق آقای بلینکن چون بالاخره ما هیچ وقت در مقریه امریکا غرض نگرفت اما وقتی که رسید که عدم موفقیت و دکتر خلیزاد دروی نداره نو داره واضح شد ما با آقای بلینکن گفتم که شخص منفور شده مورد اعتماد اقشار مردم افغانستان و خاصا جمهوری خواه قرار نمیگیره و ما وعده کرد که آقای سلمان احمد رئیس بخش پالیسیشون مسئولیت به دوش خود گرفت اما وقتی که اعلامشون نشد شد این موضوع نامد از این جهت موجب اعتمادی شد و نقطه دیگه ضرور است وزیر دفاع امریکا آقای آستن جنرال سابق متقاعد به ما گفتن که سه هزار اسکر امریکایی به میدان هوایی میایه اما اینا بر دفاع کابل نیست و بازم تکرار کرد و بار بار آقای بلینکن گفت که طالبا حاضر با مذاکره با خودت نیست شما هم به او وعده های دادن چیزی گفتن؟ نقطه اساسی در است که وعده نبود اشتاری که برشان دادم و نتیجه گیری در روز پنج شنبه پول ما سر ما بسته شد ما در مای دوصد میلیون دلار بانک مرکزی ما از ذخیره میلیاردها پول ما در امریکا میگرفت و بر استحکام بازار ایره پس لیلام میکرد که سلایت بانک مرکز این پول استاده شد روز, روز پنج شمبه ام من امرای آقای بلینکن چند صحبت داشت در بخش که گفته میشه گفته که تعذیر سرتان نامده ما تشویش داریم از آمدن طالبا مقدار کم میکنیم اما پول برتان روان میکنیم اگر پول روان نکرد مقدار کم میکنیم که بدست طالبان نره بدست طالبا نره اینا واضح به نتیجه رسته از این دوم بار بار سر از این صحبت کردیم که اگر لوی جرگه دایر شد که اگر انتقال قدرت صورت میگیره لوی جرگه به صورت اساسی باید تا مکانیزم میکانیزم باید. چون خارج از او رای دیگه وجود نداره گفت مورد قبول طالبان استی به صورت واضح گفت و همچنین به صورت واضح گفت قانون اساسی تانه دیگه سرشتاد شده نمیتونه مورد قبول است یعنی روز شنبه چارده آگست تقریبا بر دو چیز تمام است این نقطه نقطه دیگه که واضح بود در ختم روزه روز جمعه آقای سراج و صورت واضح گفت در جلسه شورای امنیت ملی رئیس استخبارات. رئی <applause> که ما قوت جنگ کدن نداریم و در شام باز هر سی بخش امنیتی با مشاور شورای امنیت ملی به نتیجه رسیدن که تدا قابلیت جنگ ندارن و آقای سراج در مصاحبه خودم ذکر کرده روز شنبه جلسه سیاسیون بود و در این جلسه ویام به درخواست آقای بلینکن اینا درخواست کردن که یک هیئت مذاکره با صلاحیت کامل ایجاد شود تا برند با طالبان مذاکره کنند و مایر اجازه دادم وقتی که روز شنبه خفتن ما امرایشان صحبت کردم ما گفتم امروز صلاحیت اجرایوی ما ختم شد از نگاه امنیتی از نگاه مالی و از نگاه سیاسی بعد از این ما تنها صلاحیت اخلاقی دارم و دمیج بود که گفت میشه بازم ما تا آخری قطره خونم آذر استم که از جمهوریت دفاع کنم اما اینا کنم تحوت مشخصم برای ما نکرد دا هینځه ی که ما د لګرام اشاره میکنه مخالفي بلنکن ظاهرا د 2021م کال د مارچ په ومه یعنی د بهرنوي قانونو د بشپړی وطن نه تقریبا 15 میاشتې وړاندې تاسې ته او عبد الله عبد الله ته په ولیک کې د طالبانو د حتمی بریالیتوب په اړه کې یو اشاره درکنی وی او د امریکا استخباراتو هم د اخیسته کلي و چې حکومت د شپږ میاشتو زیات دوام نشکوي یعنی معنی دا چې لو بلاب خو ختمه و ډاکټر لیزا کارتیس د سپینینګ مونی چې د افغانستان او پاکستان لوی مدیره او د حلیل زت پسینو جل څوک رتل زینو نور کې نه پریخول پرون د یو ټویټ کړی او ویلي دی چې دا سه ننګینه ما ده یا ترون په امریکا اپ تاریخ کې هم ځاښبینده او هغه کاغذ باندې چې لیکل شوی هغه د کاغذ ارزښت نه لري ا مکسره دو کا او ایموس ووب اله دزتاس <ım Laser> موترمد <مصوح> دسکا ایموس <مصوح> ووب وزيل بلانکانتا پومارچکي رپورقي چې ما تفصيل او ته ویلي دي چې زه د سپورټ دپار او <مصوح> د خالکو د قراری د لپاره هر قربانې ته تیار يم اما دالر تر روانه ده دالره مشکلات ايجاد دي او خاصتا ک په دغه رقم بیل تدبیر نه وړاندلارسي د افغانستان ځواک وکي په تقسیم روس او قدرت باندی به با بسکشي رواني نو ضرورت د ستاپوس ته جهاد چروانو دموک چللېو او پووزیتو کمبلن ديونه وړاندې کړيو اما له پدې مرخنه مخکې مواملې سويو چې د هغه په دوی حاضر نسول او لوی ترین خبره دا و ترکی ترکیه که مذاکرات شوی او دغه یز ما یو پښتنه د اجازه ورسته او پښتنه حالا تقریبا یک سال بعد که به او واقعات که در او گذشت نگاه میکنین فکر میکنه عملی شدن طرح حکومت مشترک با طالبا که یک قدر موردش صحبت کردن و حال هم صحبت میشه تا چه حد ممکن بود؟ این ممکن نبود اگر ممکن میبود چرا طرح استانبول رد کرد ام. مشکل مشکل زلمه خلیزاتی است که همیشه به خلطه فیر میکنه بدون از ای که از طالبا موافقه گرفته بود اعلان کرد که در استانبول جمع میشه ترکا دولت محترم ترک خبر نداشت آمادگی گرفتن هیچ یک از شریکای امریکا اطلاع دقیق نداشت بوسه مکتوب مره ببینین ما باقبلنکن نه نوشتم که با هر سطحه که از طرف طالبان مناسب باشه جمهوریت اسلامي افغانستان اشتراک میکنه اما اونها قطعا نامید در پوختنه می زکه دو地址ل تکرار کړ چې ځيلي ورستي شواهد مراوته ليدي چې یو څنګه بیا خلونه په څرګندگی راځي د کابل ورسته غونډه کې چې دولماو غونډه په نامو جوړه شوې ده طالبانو د مشر حیب الله خان زاده د خبرو یو برخسر و ما بجې کې فکر باندې چې د امریکایو خو <applause> بجې خو کله د امریکایو درس د نور پاتوسي او د مشر جنګیزی ازمورستو پمیروس باندې یو جنگ پریږدي په اوسو وخت موش په کولمنسکی دا خپلانې راتد درولې وجنې شخص تابعاني بوځوا هغه رب جل جلاله یو داشی نصرت واوستي شاغل نه وتلې موږ خبر اخلاص او سپر ور ديګار عالم دا مساله ختمه کړ تا سیدا خبري وورې دي نپېږه مستاسه خسته نه څه ده زه زړه فکر کوم چې دي کې بریخي چې ملاحه بت الله خنوي چې دوی منتظر و چې بهرانيان ووزی او وخت ټول دوی شي زکه کڅوک د دې مخت دريګي په هر نامه چې دريګي دوی به وژني دوی نیم وخت نه غوښته ټول وخت یوغت د مولای شه بای بت الله وای ناتو ګری دیس حرکت سلطنت وای اوسانته سلطان وای او دا یا مطلقہ او مطلق الانان نظامي دالری په دینو سمکه مشارکته نشته چا سره مشارکتم نه لې او رافراسيون چې اسون ته غولې دی ليو ټول خلک او چې دوی ته بزای ورکي چاته زای ورکره راځي نو دلته د سکون او لان دې د دوی ونی چدي په دې باندې ګام په ګام لک سره تم شو طالبان لوړنۍ ولایت چونیو مرکز د ولایت هغه د اگست په شپږم وو زرانچ کارو پاتې درې دېش مرکزونه په نه ورځو کېونی ولما چې ورته حساب وکړ دا په هر ورځ کې تقریبا درې نی ولایت ناراضي لوړې پختنه مې دا چې دا کار څنګه ممکنه شو د شپږتک سکوت او ځیني وای چې عسکرو ته له پاسه قماندي ورتلی چې مجنګي گئی تاسو د وسله وال په ځاله سر قماندان وای فکر کوي قمانډيت لري او كتلي ولاي مخ نه نیول کده قمانډا د وزیر د دفاع او وزیر د دفاع د د مسولیت له دا مو صلاحيت ورکړسوی قمانډان اند کول ور دوه خپل برخي کده دوی نه باید پکتناوسی په وضاحت باندې چې څوکل سیم كن بل خوته ګوري ماته لکم جنراګ هر چیرې چې ملشوا مریشګن متوګ او بل تعجب تکيو ش... نه شمالت شمالي ولایتونه په دس چټکه توګه ماتسول ا اه... چې تعجب و زما سره تلل ام جنرال دوستم خپل جنرال لید دوست... اډریشي اه... واغستلم اه... اه... جنرال اتا ټول اه... و درید امکاناتم برابر کړل ټول امکاناتم ورکړل اوی کوه په خېر کې ورکړل بلاروس دوتچریو ازبکستان کې مشکل دا و د تاسو ل چې اته محمد نور او عبدالرشید دوستمو وتل روس ته وایل شو چې وتاو ته اوا یو چا ورته وایل عسكر او ته د دوی دو ملیشو ته د دوی کسانو دو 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 ته چې مجنګيږي قصه خاطره دا چا ورته وایل تاسو وتاو ته وتاو ته په پوز کې که وتاو ته خودوی ایپراسکی سلام هيت ورکر سو یو د دوی ملشه ګرې ګوته ستاسو خواته نیول کېدل ما چاته ما چاته کوم ټلیفون کړې کوم مکتوب مې ور کړې ستاسو هم نیت شورا نه ده کړې لخت تر اخرې پورې وروه د سرای څخه شهادت څخه سرای څخه د جمعه پورې په دې اړه سمې راغې گزارشه ورکه چې موږ څنګه یې دلاینه سر لاګم سر لګم بالا سر کې پیغام تک چې مو قومت وکړه بیا رغلل کډا د اوسې په کابل باندې انفجاري عملات راځي دوه څومره تورلود له دولت نه دوی څومره امتیازات واخیستل په دیشل کولو کې او وخت د عمل سره غي څومره افراد درلود ځان په لاره ونن اګه عمل کې څوک ګرټکه څو څو سا, سا نه فر دو یوټش ټولکی کوم بلابرخې دی اساسي نظر نه داته کڅه پاست دوه لتلون طالبانو برخلاف د ټول شریه اصول افغان مشر نتدا وان ورک امریکانو بار بار جنو کړل خاصن خليصات او Uh, وځي د خارجي پومپيو چوربند براسي یا لویکمخت بپجن کې راسي اموږ د فایق اموږ کوې په د فایې حالت کې ورچول او زر هره نفر مکه ایدان ورک په دې وخت کې نیم دی اردو یا شاید ان سی ویو یای یا ترخیصتې او وخت څوردو نیم ته د ټا او رسیږي ټول اردوګانه ماته خواته زی روحي فساب بل او ګوري د روحي جنګو او د کې رسانو هر هر چیرې چې به ولا موته وي او یو ستونزه ده نه بدوي مشر جوړک او بلحو کومه بین المللي رسانه نه و چې وایي چې جمهوریت سقوط کی متقاعد جنرالان متقاعد دي سي aides روحي فضا خراب رسوله مګر له ټولنه مهم داو چې سیاسي قشره یو برخه د سیاسي قشره د افغانستان معاملې وکړه یو ولایت نه پاسره بل ولایت نه او کابل کې تاسو ورسته و شیبو کې تغیرات راوستر د کابل دفاع لپاره نوې قماندان و تا کلوی درستیزمو تبديل ک او هلم داو چې اربل زې سقوط ک کابل بسا ته ولی مو ون ساته ذکر یو حالت دومره پچټاک وړ بل اې مخه طریقه د جنگ او د امریکاین طریقې د جګړې فارکترلود تاریخ د افغانستان خدل چیزنی ولسوالۍ او ځینی ولایت کلیدی دی یو ولسوالۍ د کماتې په کیراسي نه ولسوالۍ یا لاس ولسوالۍ ورسره دي چې ولایتي چې او ولات کماتې راسي امریکان طرح په اخر کې داوه چې کابل او قندهار او نو سات نور ټول ځای تشکی د دې ملي وه ت افغانستان لا زال نه ممکنه او له بل خلونه قطني عملی اما د دې اوازې تخبره سوله خلکو منسک تشويش را او پودو د وسه اوشل بيسونو چې د شخصي کی او کیو او بار باربر خاصتا امرخان په دې باندي سلها وره تایید وکړه چې دا به تش دې قابلیت د دفاع نه دي او موږ باید طول سو دای طول نکره وزرات دفاع کې موږ بدمرغي داوه چې خالد سبنا جوړو شپک مېستي برختونکې زکه تاسو پیګی وخت سره یې زمنېته ملي او خدای واقعا خدای جل شانه وله مرګه او شخره د عملیات کړی او موږ ماتلو چې طول باندې بلد او د ډاکټر عبد الله یې وځنه کاندې بسم الله زکه د راغه اوی ز شما وقتی که از کابل خارج شدین سه روز بعد فکر میکنم یک بیانیه ای داشتین و در اونجا من نقل قول مستقیم از شما میکنم گفتین هر کسی که برایتان گفت رئیس جمهوریتان شما را فروخت و برای منفعت مالی و حفظ جان خش فرار کرد باور نکنین خطابتان با مردم بود مگر هنوز باور تعداد در داخل افغانستان همیز و حتی وقتی اوضای افغانستان را به جنگ اوکراین و اقدامات شما را با عملکرد ولودیمیر ولادیمیر زلنسکی رئیس جمهوری اوکراین مقایسه میکنند با شما تعنه میزنند فکر میکنین چرا؟ اول کدام اتهام سر من گذاشتند که با میلیارد با ست میلیون دلار از افغانستان گریختی گزارش سیگار دیدین تمام تحقیقات بعدی دیدین مدست من از فساد پاک است اما از خون پاک است با مردم افغانستان باید واضح شده باشه در داخل افغانستان مردم سر شفافیت باورمند هستن یک شبکای خاص است که میخوان مسئولیت تنها به گردن یک فرد برد از نیمه از حکومت در هفت سال تحت اثر دکتر عبدالله نبود آیا مانه تمام اقدامات مثبتی نبود مسئولیت از او چرا ذکر نمیکن آقای زلنسکی رئیس جمهور یک ملت متحد است امرش تا سر تا سر اردو قوای امنیتی اوکراین میچله هم. تمام همسایهاش جز شوروی اه بباشن جز روسیه امرش استاد شدن تمام دنیای غرب و ناتو به صورت اساسی هم هشدار دادن هم کمک کردن و یکی بعد از دیگه تاثیرات ترفع کردن اه، اه، مطرح کردن و تطبیق کردن ما منقسم بودیم خلیلزاد با ترهای خود و وعدای خود همه را تقسیم کرده بود که سیاسی افغانستان و مذاکرات موازی جریان داشت آیا بارها نگفتند که ما مستقیم فلانی یا فلانی میگفت که ما مستقیم با با مذاکره میکنیم آیا هر حرکت برای تقویل کوی امنیتی و دفاعی افغانستان زد صلح تلقی نکرده؟ و آیا ما یک همسایه نداشتیم که در 20 سال پناگاه داد، تعلیم داد و انتحاری را تربیه کرد؟ تفکی که باید بفامین و نقطه آخریم ما هفت سال به صورت دوامدار مقاومت کردیم تا که ام شرایط بینالمللی به صورت تغییر کرد که اگر انتقال دو ماه از از نگاه عملی تجهیزات و آمادگی آماده نبود و در قشن سیاسی آمد که آمدن آمدد برت از غارم که در امریکا در خارجه وزیر بلینکن لیک تورستون شم اقیق چلور موضوعانی هدی شوی یو دا چې هوادون و در بحرانوی چهار وزیران برا چولیگی در افغانستان اړه به یو گرد دریز جوری بلبب بیا په استنبول کې ستاسي او د طالبانو یو غونډه جوړې کیدې تاسمه کوي ورته اشاره وکړه بلبب طالبان وعده کوي چې هیڅ تواريخواله رقم کې عادی اقل د نوی ورځو د په اړه فکر کوم او څلورمه داوا چې دوی په سلنی عملیات نه پیللی د غیاوه مون نشو ولی زه که چې دوی تعقیب نکرم استنبول کې دوی ته راي نوې نیولې اعلان وکړه دا د حالیت سات څسلوا اماراتو کې ا موږ هي ته ووکته الټمودګینو وقتر کې بار بار آیا... امارات ته دوی ووکته کې تاسو راغلي نه پام دوی ووکته قلیص اترو رابه رابه قیثه صبا یا بل صبا یا یوا ونی کې پ چټکه توګروسي وخت چې خلک راتل بیا بیا چاو سر نه کټ اوس څورت ګورم آیا د دومره ما کو یا به کی فایته ی اکمه بلا تاو ته درلو تل ته ته اولس پکی اما په دې رکه بربر حیات کې آیا په وکی توګه داس ونن چې د جنگ سالانو اولادو دوی د افغانستان اساسي توپ قبولای شو یا تل چرګه خل دا تاسو نه دی تاکه نو راغل په پچي باندې چې یو حیات چې با دو تکل سي د ټول د منلوئی منات څو ا دې طرحه وا چې په دې جنګ څلور اصول وو او لوېشته بایڅد د بویلتی با طالبان د څور بولک ملايان دي دی. یعنی ډیر څه دخل دي او مذاکرات باندې او بل د طالب په درد باندې د خبر نه لسه ځره طالبان دوی باندې نه کړل شکانجه یې ور نه کړله او باندې بریدو نه و نه کړل نو د اخوی د افغانستان ټولنه طالب جذب کولای شو په مینې جذب کولای شو لکه چې د وربن پور اس کې مو وکړل د اختر پور باندې په دغه رقم نه کېد زګوي کې د غتی ساسو او اور سره دوکسه طالبان تقیہ تاك... وکړه دوی ته څه هغه شې ویلې چې دوی مختل ووري نه دا چې تحقیق وکړي چې لنه وکړي چې واکان د غوډارې ستد لکه چې مطلق قدرت یې وکت سه نفر که در رابطه با انتقال قدرت از شما به یک حکومت انتقالی از اونا نام برده می شد و ظاهرا با ناکام ماندن طرح شدیدترین را از شما کردن اقایان خلیلزاد، کرزای و عبدالله هستند هر سهشان اکنون از آنچه چه در افغانستان مگذره دل خوش ندارن انتقاد می اما شما را مقصر می و گاه الفاظ بسیار سخت هم در مورد شما با کار میبرند و میگن که شما ای طرحهای که در مورد حکومت انتقالی وجود داشت او را ناکام ساختین ما نظریات برخی از اینا را برخ از نظریات از اینا را به شما میارم و پاسخ شما را میخوایم اول عبدالله عبدالله در مصاحبه با ایندیا توده گفته غنی خائن ملی بود میاره خیانت ملی بسه واضی کابل کی برباد کرد هزارها زن و مرد کی به قتل رسن افشار که قتل آمشه شه در داشت ای وادار از نگاه حقوق بشر محاکمه بنبلی میخواست دوم قوای از اینا که دکتر عبدالله نقشه ما بینش داشت با کابل داخل شدن منظورتان جبهه شمال بود جبهه شمال بود. در نوامبر 2001 آیا هدف ایجاد یک حکومت متوازن نبود یک حکومتی که بتانه زخمای مردم افغانستان دوا کنه آیا اینا ایره به یک حکومت اقلیت با زور با جبر با عدم قبول حقوق تمام مردم دیگه افغانستان ایجاد نکردن آیا یک ولسوالی افغانستان ملک یک ولسوالی بود سوم قانون اساسی رو دکتر عبدالله چی وقت قبول کرد؟ هر بار گپشی بود که او قانون اساسی است اما ای افغانستان است و شی بود که باید منافع از اینا تامین شود آیا انتخابات 2014 را قبول کرد میگن که جل بود جلعی کرده بود امروز پنج میلیون نفوس افغانستان حکومت در دست آقای بود در حکومت ما یک نفر داشت در حالی که کل قوای امنیتی و دفاعی افغانستان در دست از اینا بود اوباما با برای تریفون کرد که اینا کودت هم قوت نظامی در دست از ایناست و به سرکا برامده بودن با ما مردم آمدن که ما در سرکا میریم ما گفتم اینا قتل میکنند و ما میخوایم ثابت کنم که از رای سیاست ما به نتیجه امروز نفوذ افغانستان رو پس ببینه پنج میلیون افغان این محروم ساخته بود از شمارش چون نه ایسایه رو قبول کرد نه تسکیر برقی قبول کرد کسی که الف موازی کنه او خیانت ملی کرده با کدام اساس در کدام کشور خو اگر زور امریکا نمی بود پس نمی بدن و اختار نمی دادن که یک میلیارد دلاره. از خاطر از سر ما قطع کرد آقای پامپیو دکتر عبدالله مسئول عدم تحکیم جمهوریت است و مخصوصا در هفت سال آخر دو مسئول شورای سل افغانستان بودی کدام قدم برداشتی در روی کاغذ کدام تره را آوردی یا در عمل وقتی که رفتی به دو هم و هم در تیاره خاص برد گرفتیم که پرواز کنی پس آمدی در روزید به گفتی که طالب حاضر به هیچ نوع حرکت نیست بعد از آقای قانونی رفت به ایران و پس آمد با این پیام اما ادعا که حکومت انتقالی با او دامده میتونست یعنی یک سند برای ما ارائه کنین آ معلوم دار فرق ما است که من رئیس جمهور قانونی کشور بودم و جمهوریت ملک شخصی من نبود که انتقال کن با نه به عبدالله انتقال داده شده میتونست نه به کرزایی چون خلاف قانون اساسی بود تنها کسی که من قدرت انتقال کردم میتونستم امرالله خان صالی بود و او را خوش نداشتن گفتن مورد قبول نیست پس کرزی سب نوم کرزی ویلی چه تالبان کابل تا نراتل خوچه اشرفغانی و تختیت زمجبور شم حقوی کابل تر دعوت زه د خدای جل شنهونه کارې سپته ا دا ورهم چې سونکو اچښتنسه هارا ورځ په یو بل باد باندې په یو بل هوا باندې باندې ونګه کېږي او لکه چې د افیزی چېښتنسي کارزه د لې کلوسراینه د لوستلو د وای نات امو دې زری خبر یې ریږي په یادی مکرزي سپتمبر شي په ځات کې تي کېږي چې سپتمبر موګولي په ځان باندې یونیول باغه وخت کې د ناپو هدلوده ناتجربه مله ورکړه هراوهي نوموتول وکړه اې د مخالفینو سره د دري سونیو او هر وخت سره باندې نارو وکړه بلهڅ نه اما د د خپل زیناست اترام په زینک یاورس پارک هغه دا شایدان کیناست لیدی یو واسه اټیا د قیمته کنزلی وکړل او په ام درقم ایا کارتس کینګ ولر نوټم ریکان په هیڅ قیمته باندې افغانستان نهوزی اوزه دی دوی پلا کېکن څومره فرصتونه له سوال ورو نو بیا مزه د خدای جلشنونه د تای دټ فور د سراط مستقيم څوګرزي او مشرد مملکتو لکم مشر رفتار رفتارو کی. تشکر و زلمه خلیلزاد زاد نماینده خاص امریکا بر صلح افغانستان گفته بود که ادعای موجودیت خطر فیزیکی که شما گفتین خطر فیزیکی ایجاد شده بود با آقای غنی نادرست است و اگر او ترسیده بود از امریکایی ها کمک میخواست من به تانک امریکایی به ریاست جمهوری آمدیم نه با بادیگارد امریکایی برخلاف دیگر و نه با پول امریکا مشکل خلیل زاد امرای می بود که ما افغان بودم و مسلمان بودم و ای از افغانیت خودم انکار کار کرده از هویت خودم این کار کرده این مفسد است و غیر از او به است به این شکلی که مذاکرات مدیریت شد از نگاه تجربه بیمیلی آوردن پیمان های سلح است بیشتر از لیزا کرتس نقل قول کدم این به اندازه به صورت سری رفتار میکد که شورای امنیت مشاور شورای امنیت امریکا را در جریان نم و آله که زیر فشار بیاید به داده بودن که قوار بکشد ای وعدایت به مردم افغانستان روز اولی که آمدی و ما استقبالت کردم نگفتمت که کشور از شپ سقوط دکتر نجیب حراس داره سلح یک امر شریف است ما هم استاد هستیم. کار نکو که در تاریخ بدنام باشیم و یک ننگ باید کدام روز شما به ما اطلاع دادین و اطلاع شریک کردین برخلاف اوکراین و برخورد مره ببینین ادای زیر ببینین بعد از که آقای بایدن تصمیم گرفت که قوای خود از افغانستان بکشه یا مد و از ترس اینه تو میل که مردم افغانستان رو بیاب نکنن و کابینه افغانستان رو بیاب نکنن ما از تمام کابینه افغانستان و مردم قشن سیاسی افغانستان خواستم که یک مامور از امراش مثل یک ناظر یخان رفتار کنین امري voter خود اجرا کړه بيزات شنسوسي اوボス بر خرده ازيره بيبیني یو کال د مخه اغه نظام چې د ژوندانه دريمه برخه استاسي در او لدرېو دوی برخه د حامد کرزي په مشورته به چاليدې نسکور شو جمهوریت به منزور دي د داوود خان لمړی جمهوریت او اغه 15 کال او د خلک ديموکراټیک ګوند جمهوریت نظام شو خوات سر لس کال دوام وکستاسه هغه څکم شل کال روانو جمهوریت ولی افغانستان کې نټینګي خپر جناب استاد په جمهوریت کې نده خپر د سیاسي قشر کې او د ولوس او سیاسي قشر او د ټول نظام سیسلاده هر یو د دوی توپی تر لوت د نس کې نس کوریدو امر دې زکه د داوود خان نس کوریدل په وخت کې اساسوته دا چې د ذایناسته مساله حل نسو دای زولو دټرم سرايو اما زورو له هر خل کو سره څ قوت سره راګای برته وخت چې څوک له پاتسو او دنیاوی ولیدله تحیرات راول چې نسو کولای وګرزی او د فکر کوڅ لا سي دارت وخت ده او کولای شي اه اه دا وتخن عم لوښي ماتونه کړيدي عم لوښي شتباتي کړيدي او بلې خونه ور باندې کوده تا وس دا نو څو لیست دا وتخن نګر زیدلې ولې لیست دا وتخن سره سره لدی چې پچاهيې له مانزاوره دای خپلې یو ماوبې تدللو د مشروعیت درلود او حالت وکړ افغانستان کې امنيت د ډاکټر نجیب نسکوري د پدادی د ټولې دورې مقصد د خلک د خپل د اقوی اشتباث زختیر مهم دی اګه په وازه لو تکوولو او بمباردهولو رو. شروع کړل خو حفيظ الله مين یوځیدې شپې ته سرو نفر علماء او خانان او روشن فکرانو دی وازه لو لیست خورونک دوی لا افانستانه بخبره او او لا مفکورینم چې دوی ویل په غو باندې باور دي په با څوک هغه زو لپاره ستو څو نفر د دوی شوروی لیدله راغنل یو تشوا اما دوی په نسول چې دوی لس نابس چیرید او پاسته چې ډاکټر نجیب راغ او ویکرنسو چې وقاټونه باندې در کوکی او تغیر سستله راولی دنیا urbane بدله ستله له باده مرغینته خاطر ایستیر سوی هر څه چې ولسته وویلی چې ثبته اومودگی نسته اوله سربنده بے باوره سوی او بیا هم د دلیل داو چې بنځون ا د تاریخ یا د انتقال مدیر ته پناسم ته <applause> زموږه هم دا او چې هغه وخت مې انتقال سمونش انتقال د غلط تو اوسه اور باندې کده تا جوړه سوال ور نه وخته استفاده لرم واختي چې استفاده اور باندې وکړه ګنده او په پښلو خپل د ګند مشران د باندې څونه ویل اوس په نه خود ترتیب زکه له باندې له بل بل مرخنه قطن مجاهدین حکومتداری تا ماده سوي نو او د اسلامي جمهوریت سقوط بیم د ولستانه نه <applause> درغل نه درغل نه فکر کوي زما پنه بنز... په کارزمي ووري ول کومه نظر سنجيده چې طالبان له 30% نه ډیر تر پکې ولس اورتبلیزي ولس خوري ولس سولغه وخته او هی مک چاঞ্চল دا چې برخلاب دے د دوتره له دورین لایخونه مطلق بیا ملي کې راغ یعن مقصد ز ز سول مشو یوصل پنڅ سره کوه راغلی و, و بیا وتل او سای کی څه پریخد طالبان نو کوم سوريسی بلکس د داسول او مطلق د ګټل تر تر هې مطلب پاکستان خپل دریض بدل نک او دوی سخت ملت تر او داخلكه د او دورد اوباما په افغانستان وکړ ماتره د نلي وال نذرنا به حد پیسې او امکانات رخلل ډیر لږ وخت او ټول سي زی... زیاتوباند بدل سی بیا اصلي دلیل د سورې غلط مدير موک برای ده امریکای و گزارش ده و یه گوره د ده وزارت دفاع و ده نور وی د و به ختم که دویلی کلی دید چې به دو اتلاس کالو که دوم افغانستان یا سیاسی لاره ده هل تا تیار نو و با میخوایم در این می مورد از شما بپرسم که این نظام که هفت سال شما رهبرش بودین تا چه حد با میارهای قبول شدی مردم سالاری جهانی سازگاری داشت دو بخش دارم یک بخش سیست که تحکیم جمهوریت در افغانستان و ایجاد یک دولت قوی جمهوری حداقل سی سال کرد چون فساد محور اساسی دولت شده بود فساد سرتاسری را همه قبول میکن کندوی فساد بود وقتی که ما رسید کدام چیز سنگ بالا میکرد دوم منافع امنیتی امریکا موجب اتحادشون با قسمت از کسیفترین عناصر در افغانستان بود از خاطر منفعت خود هر کس رک کار بود از ملیشیا و اینا استعمال کرد میار رک که ما نداشتیم انحصار مشروع قوت بود چند هزار ملیشه مسلی غیر مسئول در کشور فعال بود حکومت قانون در زمین زده بود و خود دکتر عبدالله یک نمونه است قانون اساسی را قبول نداره هر نوع شماره شارار خود در 2014 صد فیصد آرار ما شمارش دوباره درخواستش نکدم بازم باید و نو دست ما نهایت بسته بود از نگاه کومن یک کشور مردم سالار باید یک اساس اقتصادی وحدت ملی و خاصتا یک طرح فکری داشته باشه که به با اساس از قانون یک بام و دو هوا بود یک نفر هم می تا طور مثال مبارزه با مواد مخدره در دا وزارت داخله پس کشف که کلانترین وسیله متاد کردن جوانای کابل امی بود رفت گریخ به ولایت خود از این مشکلات جمهوریت هم نهایت اساسی است که باید سرش فکر کنید خود تاستم در انتقاد را گرزید که تاست شکل انتخابات و تو داریده ای؟ دو دري وادم وکړي یو داو چې فساد به بخور کوي اقتصاد بس هم وای او د ورک بن سرټونه وب پیاوړي کوي دغه برخو کې ډېر پرمختګ را نغې ا هر څه به بهتر تد پرمختګ میار پد پوسی ته ل کوم جنش پېل کوي زکه قزاوات پدی لمړی what stuck up to the apple to neya was nim de hukumat te mansalor pincelas da qem khike ba da kabinel jalse ne ba awal lig te da mawzu de kabinel jalse de ubas tas majburai webas majburum dalil me su aya jang na maneli we ba ba kobal ban twasar swalasam kemat ba ikhtiyar le ya juanah ټول په دې نتیجې راغلو چې نو واسনাত ولې دې چې د کوډاتا طرح د کارځي په دربار کې تباسل و دي یعنی چې په تاسو کوډاتا و چې د په لون باندې کوډاتا اوسې چې کوډاتا دوام کې انتخابات کنسنسی موخه ټولو راته عام ډاکټر عبد الله ترخمنان متخلق راغلو بین ملي ټولن دوم امریکا یې قوه په شدات پواتلو اګه چې امنیت ته روان او کمیټه ته روان لا سيكسو اي نو اي كلكم اكو نه درید یول اسمی استپا وکیو خزانی کی در می استی مشپروت سیستم مطلق خپل سیستم فساد نو پدې اساس باندې چې ګوري نو مਰੇ قبل بونک نه مشروع نو کرل فساد مخکې کافی مبارزه اصوله اما دا مبارزه په وکاله تکمیلی ده ټول سیستم مفسد هره خوان کوم څوک دې وای چې ما ما سره مکه مکه یا لوتو روان ولیک یا ورځ مداخله کړي اما دوی هر ورځ نکړ شریټ تا ګور او لبل خلونه ا سينو لته ا هم مطلق ان اسارو او خو ري وله سل نور ته کنه جوړول کنه با پته درېچ دي لوي انقلابی حرکت د اصلاحات ممكن نو او شایسته ضرور وي طول حرکت کړي مګر ولستمه <تصح> دا <تصح> خبره واخونه کړه ګوري که هره ولسمشتي وزاره کې مالی او ولسمشتي فرق پڅکیدا یا د وزارت او د ولسمشتي فرق یا وزارت کې تاسو اختیار دي ځان لرئ او دتکه کوم څل پن پخره د نڅ انتقال حکومت ختم شو کله څه ماتو ویله او خلجات دې د دې ور سره یاو چایو دوی څنګه سره روان درول حکومت حکومت د وزارتونو ور باندې ویش زمو افق نو ماته ویله مالیه مکو زکات مالیه نه دوی په څنګه چې دوی ټول فورېټونه باندې کلیو کوم مدينه تلرسمال درمان نه نیکو لاندې برته راغل او ماګه شم خلجات کوټه مراج دخو دې تصویر لري و به ملي شورت تا ودا مله نيك او التا خليصت واقع قوت د افغانستان خلک راتله نو مات په کتاب کدي چې خليصات شپږ میاست مخکې وزارت ماليه ته کاندیدان په سفارت کې مراک کوو ان اساس منزور ده چې کارم چې وزارت کې کولو مشارک په ولس مشر کې مشورې کوي ز کوول مشرې دی بار زایده باید میلیون ها کنزلی اومنه خل خلاصه نکی زکه که خل خلاصه کی او تعقیب نه او سنجولی نه منسکه که تاون یک سوال سخت در مورد ای که شما را پشتون متعصب یا هم فاشیست میخوانند و برتری قومی باور دارند شعار موازی است هیچ افغان از هیچ افغان کمتر نیست هیچ افغان از هیچ افغان برتر نیست کسای کلمات مثل فاشیست استعمال می اول تعریف من از رو ببینیم ما از عمر استم که تمام تفلی ما جوانی و دوره کارم در پانتون کابل در دوران داود خان به اساس یک فکر ملی ایجاد شده بود ما هویت قومی نزدیکترین دوستای من هم می اما اگه مساوات میخواهید مساوات همه مطرح است میار ما سه اکثریت بوده جوانا خانما و فقرا ما سیاست قومی نکردیم ما سیاست اقشار ملی کردیم سی ولایت افغانستان ما بار بار نرفتیم سر تاریخ کدام ولایت افغانستان ما تحقیقات جداگانه نکردیم قدم های را که ما بر ترویج اوزبکی برداشتم در سی ست سال آخر سابقه داره یک کسی که متاسب باشه این کلمات کسای استعمال میکنن که اول مانش نمیفهم کسی که مطلق باور به با حاکمت قانون داشته باشه کدام نق... و از نگاه انکشافی اگر ما پشتون متاسب می بودم از شمال شروع می کردم ده بار ما تنها ایراد نرفتم تمام بنادر افغانستان به شمال و غرب ما باز نکردم پکتیا و پکتیا بزرگ و نگرار بزرگ که زیادترین رای به من داد من نگفتم که صبر کنین تا بتانیم وعدت ملیره سرمایه گذاری را که ما تنها سر افغانستان مرکزی کردم زیادتر از تمام از این ولایت نیست از خاطر که زندان جغرافیایی افغانستان باشه مگر با وجود از این فکر میکنین چرا چون این یک نظری وجود داره نظری که وجود داره ما برتون دلیلش میگم کسایی که نظر مطرح میکنن تنها کارتشان تجارت قومی است از انقسام مردم از خدکدن او اینا مایی میگیرن فکر سازنده از اینا کجاست تاسو قومی بر برتري را دوي اسنه باور مننه می یک سوال در باور مشارکت جامعه جهانی از نظر اقتصادی در افغانستان بپرسم که اینا هم با زور آمدن هم با زر آمدن در مورد زورشان یک کم صحبت کردیم زرشان خب یک تعدادش پس بر آمد ولی یک مقدارش هیچ کس از این انکار کرده نمیتونه که در بازسازی و انکشاف اقتصادی افغانستان مطرح شد ولی مشکلی که ایجاد کرد اینا این پول باداورده سبب زورمندان فوق العاده متمول شد که در نتیجه حاکمیت حکومت مرکزی بر ولایت و بر محلات از بین برد و به اصطلاح جزایر قدرت به وجود آورد میخوایم از شما به عنوان یک متخصص بخش اقتصاد بپرسم که این مشارکت با جامعه جهانی یک غنیمت بود یا مصیبت یک بشش مصیبت بود یک بشش غنیمت بود اما اول خدمت تا افغانستان دو و میلیارد دلار بین کودت های اشت سو و سقوط طالب ها صدمه دیده بود و میلیارد دلار متاسفانه ایالات متحده امریکا در سال 2001 حاضر نبود که در بازسازی افغانستان در مرحله اول کمک کن اسناد واضح آقای رمزفلد در دا قرار داده میشه از چون اراده اول امریکایی بود که زود برای و یکی از مشاورین امنیت ملی امریکا جنرال بکمستر در کتاب آخر کرده مشکل از اینا بود که یک تره یک ساله را 20 بار تکرار کرده دوام دوم در مطرح نبود. بخشی که مصیبت بود کمک های خارجی بود بود. و مصرف نظامی امریکا در افغانستان بود. دو میدان هوایی منبع ایجاد جنگ سالارای نو، جنگ سالارای اقتصادی و تقوی جنگ سالارای قدیمی شد. میدان اوی قندار و میدان اوی بگرام میلیارد دلار قرار داد به داده شد ده میلیارد دلار رو در دوران از اوجش از اینا یک حرکت نو به ایجاد آمد یک پدیده نو به وجود آمد به نام شبکه جنگ سالارا یا وارلاردز این کوپریت سابق داشتن تنها توفنگ داشتن آل پول هم پیدا آل سایب پول شد و اینا قراردادی های قراردادی شدن یا رفتن قرارداد های را مثل تل مثل ترانسپورت مثل تهی تنها سنگ از سنگ اینا ده ها میلیون دلار پیدا کرد اما یکی دیگه قرارداد های اینا خاصتن در قندار و و رزگان و اینا فروختن انسان بود ده ها هزار نفر به اتهام از یک طالب هستن سر از اینا فروخته شدن شکنجه شدن سیزدن نو شکنجه سر از این آتا شد این بخش واقعا یک مشکل جدی بود دوم کمک هایی که برای تقوی نیروهای امنیتی و دفاعی ما ما فیصدش پس در امریکا مصرف شد چون در حدود 22 شرکت عمده قسمت زیاد از ایر انصار داشت و دا ای دو بخش است یک فساد خود از این یک کمیسیون در سال 2009 ایجاد شد که قرار داده دوران جنگ در عراق و افغانستان مطالعه کنه در 2012 گزارش خود داد عموما فساد در قراردادهای دولت فدرال امریکا در حدود 8 فیصد است در ایج بین 11 تا 20 فیصد بود و سیگار باز میره تدبیق کرده سیستکا اداره کمک های نظامی افغانستان امریکا را بر افغانستان مدیریت میکرد 50 میلیارد دلار در اختارش بود اکثریت مطلق از اینا بدون مشوری افغان و بدون مدیریت افغان صورت گرفته و سیستکا وقتی که تفتیش شد مدیریتش از طرف خود امریکا ضعیف بود وزارت داخله بدترین نمونه است که یکی از شرکت‌ها قرارداد دادن که پلیس تربیت کنه میلیاردها ها دلار قرارداد شد یک واحد پلیس بعد از چهار سال اینا تربیت نکرده بود بازم با سوال م... میایم که فکر میکنن که پول بادآوردی غرب سبب تضعیف حکومت مرکزی فیصد. از نظر کنترل ولایت شد سد فیصد. تنها حکومت مرکزی تضعیف از نگاه ولایت نیست تضعیف حکومتداری به صورت اساسی است چون وقتی که آقای خلیلزاد کرزه قانیک ایده سال 2004 است که از خاطر از این که جنگ سالارا سلای سقیله خود تسلیم کنند در پروسه باید وزارت ها و ولایت به اینا تسلیم داده شد و این طرح واضح است به نام تنگ جنگ سالار این مطلق فساد سرتاسری ساخت و حکومت تضیف کرد و دلیل مشکل اومدی ما چې قبلا تاسو ما گفتین چې بشافت ما بطی بود از خاطرې مشکلات بود انها صاحب میلیارډو ډالر بود نه یې کې و سرورتشون بیرون بود یي سرورت بادوردی بود نتا تنا بادورده بود چې دولت ضعیف کډ كد بلکې در داخله مملکت سره خبرې نکرد ډیر مننه له افغانستان سره د تړلو تازه مطالبو چېړو مرکول لپاره د ای بی ان یا افغان خبرندوی شبکې شبکې نشراتي افغان پښتو او د ری پانی په فیسبوک او ټویټر باندې خوخه کوي ټویټر کې پته دادی at abn pashto او at abn د ری مارکیټه دوام ورکو اوس په یو او کلان اماراتي نظام پوځي نه باندې را شو دی بل ګورځو تاسو څنګه بولي ځینی وایي چې لټول ستونز سره سره چې طالبان لري تاسو زای زای اشاره وکړه وای دا یې واز نه زوخده چې افغانستان یو موټه کوله او ساتلې شي او دا وسله د وخت نورو سبيه هیڅ نه درلود دوه بارخه کې په تفکیک کوسي په لومړي برخې کې دوی نصر د کوي پلاس کړې اودا یا لوې فرصت دوی ته چې د هغه پراسپندې کې دوی ووک ان یو ولوس ووک سياسي طرح درلوده او اقتصادي طرح درلوده او مديريت پسيکيرسيته لهوي او مشاركت پسيکيرسيته لهوي امكان دي ديو ثبوت غوته لارسي لبات مرخنه الائم د مانس ماحول درکن دي لومره د مولاي شه باب الله وینا هیڅ بولځي د سايګورنک اصلي قانون نست د قانون حکومت پکې نست حقوق پکې نست دایوبرګ دوم مولای شه بایب الله د مولای د مناسب مدمر اقتدار نه لري ای دوی وحدت په حقیقت کې موجود نه ده اده اقل دوا او لاغ نه ډیر تر مراکز د قدرت اته عام کوملسه کوملسه مدمر امرکروچ ټوکابینیک دی بیا چا ګرځولې دای مجبور نه شو چې خپل خپل امرو ګرځي زکه کابل او fizikal نظر داخپل اته اوسیدل بقندور کې د ادارې اوسیدل په کابل خو مولا محمد عمر هم په کندهار کې دی نو هغه امر چلی دی د هغه امر په افغانستان کې چلی دی والی په سبا مدیر کېد کنه وزیر دا البته د رسلسلې خود جو شو دی هغه مشري فوق دي یو برخه ا مخصوصن په کندهار کې یعنی نوې مرکز د قبائلیو کې یاونه فارسی قبائلی سیستم کې مطر نو مشرسو او مشي پلاسکی وخیسته دا په تاریخ کې بسیار شي نو منه د تش تاسو د دوی د قوت و وطن یو کولې شي فکر کوي د قوت اوسنه ستاسو له نظر دا خود دوم برخې تراس نن سلخان خپل مولسي ویلي چې به له مخینه خل کوزل کېږي کنه دا خلک سي بنديان تي خصوصي ويدي هر اورس دو یو غوخ ایجادای کنه لبل خوانه دایش او ته دریدلای کنه او په طریق تي دوی هر شی سرکوبای مقاومتون ایجادږي و بیا خ... مسله مقاومت مطرح کردین همي حال مقاومت مصالحانه در برابر طالبان جریان داره و معاون اول شما میگن امرولا صالح هم در یک بخش از این فعال است این چی گونه میبینین؟ فکر میکنین با جا است، منتظر باید بود، چه باید کرد؟ نقطه اول است که یک رای حل سیاسی نقطه اساسی است طالبا یا قوت اقلیت است وقتی که قبول نمیکنه که اقوام مختلف در افغانستان زندگی داره زبان های مختلف میگه فرهنگ های محلی جز فرهنگ ملی است این وحدت ملی رو تصیف میکن باید فکر اساسی شد و ای که فکر میکنن که همه کس باید اطاعت کنه یا باید کنه این مردم ما نیست دو نقطه اساسی ده هم ضروری است که چون قبلا شما اشاره کردید یک اکثریت طالب با پشتون است اما اکثریت پشتون ها طالب نیست اشتباه باید تکرار نشه امریکای اشتباه رو تکرار کردن و موجب خونریزی های شدید و تلفات نهایت زیاد شد به خیبر پکتون خواه که لاتی هزار نفر نه چه او وزد او یه پکتون نه جبری که طالبا سر ولایت پشت زبان کردن بی سابقه است ایجا حد فکر نشه و طرف تفرقه است اما هر چی اینا یک جهت تقویه کنن مقاومت بود نظر شما را دقیق میخوایم بگوین شما از مبارزه مسلحانه علیه طالبا از این استقبال میکنین دفاع میکنین یا خیر من نه دفاع میکنم نه تقبیم میکنم من سر مردم صدا میکنم که از چیزی که اگر جهتی که روان هستن دالاره نده دالاره دال، دال، دال دا دلار مزار اول پاکستان نزان دی بیل کی لال نه نن آیا ملت منه ای که نه نقطه کلی دی برتون بود افغانستان یک ملت هست حس جدا شدن از افغانستان عرکات جدا طلب وجود نداشت امروز بدبختان از این ها مطرح شده و هرچی طالبا رد کنن تنوع مردم افغانستان مثل یک باغ است. و این تنوع رو رد کنن اینا موجب حرکات های اینا طالبا نمیخواید که یه حرکات ایجاد شود اما تاریخ نشان میده تو وقتی که حکومت های اقلیت بخواین به یک تره را تعقیب کنن و مخصوصا یک تره فکری را که کل مردم. ناو دونه شهر نه 90% مردو افغانستان مسلمان ديستان فزه خدا او تهبت مسلمان وخت بوده خو د مولای سیبای بیت الله اعتراف میکنه طالب شریعت نه پیګي نو دا څنګه د دیګری حساب نسی د زله حساب نسی اسلام په پس لوګه ده پس هم ګټه ده دنه شریعي اصول توې په کول اندی که دا سي یو شاراو کلبرته خبره پات شو فکر کوي طالبان دوام کوي ک ک لمنځه بزی تو ډوارا بوتیزا کڅه هغه افریقاتي आवाज خدای جل شونه وته معلومه یو کډوي او کیمسي ډیره سخته دیکتاتوري بې نن اقتصاد افغانستان لمنځه خزی به حق اسو ځوانان اوشل څه چې تعلیم یافت دي چې د افغانستان په کاري کې بدل کړی دي مناسب باندې اون له ټول له تا په څیر دمره لا سمد مرد دوریکه مساوات دي دوي مانسک نه شرپور له دوي نه ډاکنه ده څنګه موږ لري د هو باس په نیوري طریقه زيني میلیاردران دي مخدره مواد سره څکوي جرمی شبکو سره څکوي القايدي سره څکوي خبره په دیکړه دوی په دسمې مونيسي اخواتلارسي لکه څه ذواییق سمالو مکرله سبا او ته نور واخونه ایجادي او زيني واخونه دوه خپل ایجادي خو بیا مخبل زو با ننځه دوه زیکه پاتيكي ک پاتيسي اوله برخه بدر سختياني رات پاتيسي ک لارمسي او بدلني بیا سختياني ایجادي او د طالبان وکمني کې چې د پاکستان نقش او نفوذ څومره ده تاسو په لمنني واینا کی چې کله راوته په یو غیر مستقیم اشاره کې مو هغه د افغانستان تاريخي غليم بللای فکر کوي چې دا اشاره مرشته پاکستان ته وا نفوذ په کابل کې و څومره ده سکاروتا ګورې ای موږ به ترين سکارو دي پنځکنده د اسلام آباد د اسکارو د پنجاب لسکرو نه به تر دي اسکه اسلام آباد ته ځکه یو څو خارکو چې د فابری کال تد څرانګه کړو دته په کومه داو تلبې سي ودت او اوس وړي پاکستان کې د پاکستاني حکومت له یو وړي وړي دائم تاومدارس ا ق روپی پاکستانی روپی پزما کلوي اوس لا افغانستان له خوې دوه واردات کړی ادوی دی سای، رئیس سا چه کارو ادوی منسکی روغه پاکستان سر افغانستان باید یه سلطه ورسیگی دای ما هدفو خود بعد مرگینه اونسو تا بیا بیا ویلیو بیا بیا میویلیو او بیا میویم موگ از این مرتباتات دارو او یا بل سر مشترک و گردک پنده نتیجه ترسید ورسیگی ما مرکزی آسیا لاره دوی خلاصه وله په بدل کې په افغانستان ترور راګری وايي امه معاملې هر گاوندي سره د افغانستان په ګډمنو فیو او وه کلم پی دا کری وايي موږ تر کنه 200 راګوي خنن په غاز له ترکمنستان څخه په قوت 2 ترګ فرق مورتراته 2 نلري امکن نفوذ دوا راګمید یود پاکستانی د مدارسو نفوذ بل امدا ننه مذاکرات دے تاریخ دے طالبان پاکستان او مفتی تقی عثماني چې د حکومت نمندګي کوي او نور روان دي چې آیا تاریخ دے طالبان پاکستان راتون کې بدسي دوی آیا پاکستان دولت منی شریعت رقم دے طالبان په قبایلي څو ګراسی قابلي تو ګبرته سوندې سي څهاره کوي القايده سره روابط دي دلته پخته سوونه پکړتي دا په پټنه کې دي ضروره ته روح نه راسي پاکستان کابل کې اوس نفوذ لري کنه زما مطلب نفوذ لري نفوذ لري دینګ نفوذ لري ایا چیروک ایا څوک سي دا لري حکومت ته ودی ته ټامام رئیسه پاکستان سفارت پیس نه کوي تا دا نکی. کی نکی دا کی اما ما دوی فکر که هیچ تاکنی کی گی. قتل ایمن زواهیری رهبر شبکه القایده حملی در اک حمله یا و آخر اتفاق افتاد از نظر شما چی پیامده برای توافق دوها و رابط آینده امریکا با طالبا خواهد داشت؟ امی خود موجودیت ازی در شیرپور نشانه ازیست که موافقتنامه دوها مثل کلیزه کرتس گفت با کاغذ سرش نوشته شده نمیارزه و این این بار به با گردن خلیجزاد است تعودات نهایت ضعیف است از طرف طالبا تعودات امریکا نهایت مشخص و قوی است سوالی که ایجاد میشه آیا کدام موافقه سری دیگه وجود داره یا نداره قبل از این بیانیه ایبت الله خنزاده د جلسې علماء کوبل باور زه حد گفت چې ما فقمونه ذکرې امکان نلري دلته باید پوسو فکرل نظرنه او یو س... سوال ده آیا طالبان افغانستان د اسلامي حرکتونو مرکز باندې بدلې یا افغانستان لومړی کې دلته سوالونه زنه زنه تاسو ریشو چې د ظواهریش تواله په کابل کې با لویدیځ نړی امریکا دوی مجبور کی چې په طالبانو باندې بندیزونه هم ډیر کی د غوښتنه وسم شوې چې فدی باندې د سفر باندې زونه بیا تازه کی کې د شي د سیاوازيو چیزینو هیوادونه پر رسميته کېږي دا هم هیڅ کله ونه شي او په مجموع کې موږ په ختنه دا, دا و چې فکر کوي د غبريدنه روس ته د امریکا او طالبانو اړیکو ځیني خبرې موږ د تر منروانیو څنګه مخته لیش په بنیاټي توګه غوښتجوي امریکا یې داره د دا فیصلې ذکر ده نتایجه باید اوتخ کړي او نن یا وزیم باز در امریکا به کانگریس که پا سیاسی قشور دیکی منستر آقله چرا تون که امنیت به چنگ اوزی پا چه دارد بانده دا تلون امزا سوای او نتای جد سدی بل تال خلیزاد ما ماتا مشاور در امنیت ده ملی آخری مشاور در امنیت ده ملی در اولس مشرد چمپوه نمید سفیر سای بو خلیزات ورته ویلیو چې ما ته خلیزات طالبان قانوني کړی دي چې امریکایی قوا په پاف, پښتونستان کې پاتې دي دا په بل خلک به بل دنیا کې وو د رسمي خبره ده چې خلیزات هغه ته ویلی و چې طالبان ومنلي چې امریکایان به پاتې شي زکه ترامپ وختهل چې یو مقدار قوه وساتي دا په دې خیال وو چې انتقالي حکومت ترهداوات دوی باراس دوه بل امریکایانو وکتنو کې قال چې طالبان دنه دا منه وسه حته درلود او سپه پووکی توګه برته د فکر وکي چې څنګه ریدي افغانانو له ځابه ده څوک یې راول په مخ باندې جمهوریت له منځه وي ور او بي خپل ځکي خليل زاد یو ټویټ کی ویلي چې د القاعده د مشرشتواله په کابل کې د دوه تړون سرغړونه ده معلوم در سره غړونه ده اما ایا طالب منی څنګه راو نه ده طالب اکسل عملته ګوري خلیصت نه دي سنجولي مولاس وړه ورته ویلې ته دا طریقت ته تا مسويده جوړه کړيده لدین په پامارک برخي موناسې ام اب خرص پور ویلې زپېګ په دا پیل کې مې وویل چې د ولستره د بحث یو بڼه بلارو د غیابي په په د ټولنه رسنیو یا سوشل میډیا کې زینو پښتني مطرح شوي چې کولس مشر اشرف غني وویني نو یو پښتنه کته و کې هغه به څه یې دی پښتني شوي ډیر نظرونه راغلي زینو البته سپک سپورې ویلې دي زینو ستاینه کړې دي زینو یې واهې نظرونه ویلې دي یو شمیر پښتني هم به ما دا ټوله وکټلې په سلګونه وي دنمونه پټو غازنی راخلم او تاسو به ورانکو خو هيله مې دا چې لندن جواب ورته وایې کېدېش دنمو اصلي نه وی ځکه چې خلک په سوشل میډیا کې په بدلو نمونه راځي خو پهار صورت هغه څه چالتو هغه ز در تخلم فاطمه احمد زای وای چې موږ دی ولی واځي پر خوړو څه نه لور مې نن د افغان جنکيو بیرمنو واسه یو فچاده هرل شیبه زه په تاسو باندې فکر کوم زدمه احساسات مې په فکر مې تسرد امه د سوان له بهترین خاطرات نه دا ترکه به ا کچھ نه جنې روح او ما په پختنه کوله چې ټول ټول نفر به تاسو د اورس مشتی کاندیدانی اټیا لاسب اټیا فیصد لاسونه بځکسو نو دلته ضرورت دی مانی خوشی کړي هر ورځ ضرب سيګر سم پزړ کېږي امه پاینال کې یا ولګیللر یله د ته تاسو اوسلولر تاسو ز پریخود ځوانانو ز پریخود یا اوسم پریخود کته سره سره دری دلی وای او خوشحال خان خبره چې مغول به می وهلی وی درته معلومې ده مننه زبهیر عربان یک کسی هست که بعد از چند دشنام رکیک که متاسفانه به یک رسم ناپسند در شبکه های اجتماعی افغان ها شده می نویسه سبب بربادی وطن و ملت شدی اول از آقای زبهیر متشکر درد ما واقعی است درک میکن. یک فاجعه آمده یک زلزله سیاسی صورت گرفته و همه گنگ است. و اما خواهش من از آقای زبیری است که مطلب بفامی که کسایی که دولت نماندن که قوت بگیره و ملت نماندن که متحد شده خښمتونه طرف از اونا بګزاري صبر ميلاد وای چې د فاوض رجب جفا وکړه به سر نه وشته یې پریخود ميلادسب نه بیسمن نه کو ز فکر نه کوم او ټول جنرالانت په دې قنيو چې په سل کلو کې په فاوص باندې دومره چا پم کړی دومره پم بلر نه کړی دومره ور نه من نه کړی څه موغر کوم وخت تاسو خدمت کینو س سي... په یسر راګیدلې بریټ مال سره راګیدلې زوونه افسران سره پول قلوردوګانو کې ګرځېدلې په نوم نی پیسان دی او هر چیرې ار او نې کوم تاسو ته ټلیفون لګاو لیدل مدرسره قتل می مپر نه خو دللی نه لري په خو دللی او په مانسکم بیا ګوري هغه فصاحت صفوس کراغلی ترڅ زراغل له تاسې فرصتونه واخیست زر جنرال په اتوي ته کم تر په زره دفاع کې درې سره مقرړ کړیو داخلا نه خو پخټنه مکو آيا په زره داخلا کې قرار تدې ځان ته جنرالي ونه خستر. پړلمن چیرې نه نواتلې یو ټول کومنداندې امنيودای ټاکل. دلته هم ضرور و, و اردو او پولیس او امنیت ملي. پول ډېر لوی قرباني ورکړلې. پولیس باندې انتقادونه دي مګر د س پولیسانو ځزان مرګي په ري کويول ځان شهیدان کړل. اما ام افغانانو او ساته د جرمني سفارت یو ساته مخ باید پر ته فکر او کو پاساسي پا توګه چې واله موزانټینګ نک او ولم یو طریقه پیدا نکړه د خپل د خپل جنگ او د خپل همتباند او درې کو نور ضرورت د صغراسي مر تاسو لپاره کو سیاستنه زذل کوم نه مننه مفتی محمد نبی په نامه یو څوک دی دی وایي ورته وبوایم چې په هلمند کې خلق خلک شهیدان کړه هلمند کې طالبان بې خلق خلک شهید کردی دي شل کاله دیز پا هلمان که چې په هلمند دوی بې خلک شهیدان دوی نه پوښتنه وکړي قیو مؤمنی په نامه یو څوک من برایش میگویم آدم فهمیده هستی اما برای سیاست ساخته نشده ای نوم مومینی مومینی سب نه از مومینی تشکر میکنم ما همراه شما است ما بر سیاست بازاری ساخته نشده بودم ما بر سیاست دکانداری ساخته نشده بودم ما بر سیاست شبکه جرمی ساخته نشده بودم سیاست من این بود که 16 ساعت در روز بلا وقفه برای فلای ملت برای بهبودی ملت کار کنم زحمت بکشم و منافع افغان از تمام افغان را فوق هر چیز دیگه بدانم از ما کدام روز حرکت دیدین که در مقابل ملت حرکت منفی باشه یا خدای ناکده یک بخش ملت افغانه مورد قدر و احترام نداشته باشه گران هواد پنامه څوک دې وی دابورتو م چې مادر ته څوزلې وی لزنه پېږم چې تاسو د سوينا شوی کنه چې مفسدین دې ترڅنګ دي تسفیه وکړه خو د خبر او جواب بیا بل سو بیا ته ګرنڅه نه مننه کوو بس اوقات خلق فکر کوي کې سړی نوم ولسمشر سو یا خلق ورتوي له څلمړي شخص د مملکته مطلق قدرت لري ما با محدودیتون رو باید بست نیم ده کابینه ده دکتر عبدالله و رئیس ده جای او تنوع قومی ضرور او او فساد دکان ما تا پا میراس تصفیه پا یواری دا اون ده مفسیدیم دلتا باید پوسو چه هاگ زی تون زیدی مکتب پا میراس رسیده لیوی یاو نصر په کاروت موږ یو بل سره نو... ټول سو وخت ترته کافی نه و دوا ورستی نظرونه درته وای ما دادا نه يم خو یا کېد شي دوی طالبان وي یا د طالبانو په لویان وي سميولا ایوبي وای چې دا باورته وای او چې اف عامي سوي د ټولې خپل افغانستان ته ناراضي ماته سيګونانتیکريټ ستا ستافه مو تاجوس ماترتول زه د ولس منتخب ولس مش تاس اصولونه منل خاريجان سره تړونوکه یو کول یو بریده په خاريجان باندېونهکه افغانانه موزه متشريهت کوکه چې دی اساس شت شريعت خو خپل مولوي صاحب الله وايي شريعت پسن بزن... مبربربر زن په شريعت برابر که په کومه فطو باندې که تاسې پاکستانی مدارس نو فتوا اخی یا بلغه برت اما فتوا خو قنکه شریعت کې شریعت خو پرونی نوه ایجاد دي زوان مرګین په کال کې یو مليارد ډالر نقصان رسو افه مناتصه ده ټول بدلو لملاتنه له ولسنه فوغ چې ټول کم جوړي وو او سکته سې ولس ومني دی ولس راي وو ومني بیا لار برابر یږي اما د روسي ز تاسو ته سر اټکم پسل کولوکین او روسي پښتنه خو نه دام نظر دی دا بخاريجان په نامه یو څوک دی وای راشه وطن ته د امارت سره په شریعت بیعت وکړه پر مختک را سره شریک سا اول ته امارت ماته وی چې په اصله د شریعت باندې دوی د درې دلی د سن امن د مولا م ده عقل امنیت د قبیله امنیت او د دین خو علما اسلام سره کینو چې تاسو په شریعت پیکی کنه دا خو نسی کېدی چې هر شی هر سره شروع کړي شریعت یا کان ده د په دې رقم باندې نه خلاصه کیږي چې په او شریعت علما و که نه نه حکمرانانو او کوم روانه نه روانل شریعت پزلوونه کده او افغانستان کې شریعت یو ډیر عظیم اساس لري اما خلک ځلونه ورنه متوره وي مانه او ورسته برخه ترارسي ګود د شلو کلونو د بریاو او ماتو یو لاند تاريخي لاستونه او نتیجه راخلو فکر کوي لوی درس چې دغه بهیر نه دغه څو کلون اکثره کېده شغاتسده لوئټرین د ستوت څوڅ فرصت برابرۍ کې پیاو لوسي سي یو متي سي یو بلومن موږ د څلور څربک کوله کېږي چې موږ سولنه دکړي د یو لوسن اصول اصول بدلېږي د اقالیتونو څروکون پامږي 2000 یو کې لوئ فرصت کې د بیلینې لوچر کې او د اساسي قانون لوچر کې دا غوګنیول څه وایي؟ او هغه تاګلور عملی څه وایي؟ نن په افغانستان مضبوطو نو سرود دوم باید یو لیتلر د پدې نکي کې څور اس نه مو ملګو کې او فکرون لري یو لیتل ور پکار د افغانستان راتونکو باید دوم را پسوند باندې باور ولري چې هم د ورځې نه کار کوي عم د پینز کولو لاس کولو سل کولو لسان نشاته وګوري په دموګوري چې په اسلمانه ارتز راغلی سیلاوی وي او دریم افغانستان یو سیاسي قشره ضرورت لري چې جنني له با د مرخنه اپخونی ګوندونه بریلني سو ګوند ا زیتون رسی اما ول سوک نظامونه منظم سیاسي پڅټونو ته ضرورت لري او لټونه مهم باید خپل خود فکر میکنین که موجودیت افغانستان با عنوان یک کشور کشور واحد با توجه با آنچه در جریان است با خطر مواجه می باشه به خاطر از اینکه برخی از این بابت نگرانی دارن افغانستان هزارها سال وجود داشته و انشالله تالا هزارها سال دیگه وجود خود داشت اما اشدار باید جدی گرفته افغانستان تنها و تنها کتابینی تبیز تفرقه خراب کده میتون ضرورت واضح است که ما اول خود به بحیث یک ملت واحد دارای حقوق مساوی مرد جوانا نسل ها را با هم باید یک جای بریم دوم منطقه را باید ما باید منافع خود دارد. در منطقه تعریف کنیم نه یک تنها میدان جنگ باش و همچنین منافع جانی خود دارد. با او ترتیب از خطر جلوگیری شده میتونه مگر متاسفانه امروز در دا دایسپوری دا افغانستان که باید زیادترین مرکز فکر و جمع شدن باشه تفرقه روان است و این خطرناک است در نخستین پیامتان بالا از اینکه از افغانستان خارج شدین گفتین ما مق... نقل قول مستقیم میگیرم که گفتین قصد فرار و جلاوطنی ندارید و مصروف مشوره برای برگشت به کشور هستین با کی مشوره داشتین و نتیجه چی شد مشوره مارم دار با دوستای افغان امرای دنیا مشوره نداشتیم چون اونا خاص خواست بودن و یک ملامتی را در وقت میخواستن که ملامتی پردن و دیگه دل دلچسپ است یک مکتوب یک دایتنامه نامه، آقای رمزفلد وزیر دفاع امریکا در دو که میگن یک تره را برابر کنین که اگر افغانستان موفق نشد ملامتی سر افغان ها باش هر کس یک ملامتی میخوای و شانهای من کلان است ملامتی ها را مقابل شد تحمل دارم از امی خاطر برای یک سال مزوبان باز نکردم تا برای مردم فرصت برابر شو مخصوصا برای سیاسیون که بتانن یک طرح مثبت بیاد و در کابل نشان بدن خاصتا عبدالله و کرزی سه و آقای خلید زاد. ما خال نیستم در یک سال نبودیم چرا موفق نشدن که یک قدم در, در رای همکاری ایجاد کن دلیل است که من افغانست تاخیری سلولم افغاناسو در خدمت افغانا خوات باشه ام مشورې کې اومد شرایط امز داخلي کشور اعظم دوستای ما در بیرون کې شرایط آماده نه بود بربګشت همدغه لومړنی پیغام کې مو د زینو افغان مشرانو بیا ځلې واکمنیا دکړي امیر شلی خان امیر دوست محمد خان امیر عبدالرحمن خان د مولا عمر بیا ستنې دوته هم اشاره کړي و استنباط دا کېږي چې تاسو هم غواړي چې بیا واقته لاشي ساماده نه ا زو کوم د کته ول جمله کوم وی چې ووک دی ول سپیره دی باندې زیناسته تسلیم کوم ا ماله ونه مینه افغانستان ته د نه وخت اما تر هله ا ته چې خدای جل شنه ما ترا کړی دي اغه په هده چې دی شپټ شپټه کول د دوامدار چیلنو او عملی تجربه راغله زه په افغانستان ته تړلرم چې هغه عملی سي ماکس هټمه برته د ټاګوس کې تا, تا راغلی دي او یو دې په اسنو ځخال کوټو وې چې ټاکیدل دي حمیر دوسمن محمد خان او درې وختي نتیجې ته ورسېت څن ورځې راخه تسلیم سو او زه دي تسلیم څو نه یعنی مشورې مو وکړې وس نسته نه گی اوس دیش د شریاتو کې نسته دی بیرن ګن جوړاوی غوړل شي سیاسي فعالیت وکړي د مخکېلو وخت د زکه زو ورم ته نظریات مې د ټول په خدمت کې نتاه وسیله د تففرقس ود وروهر مې هم دو جمله کوتاس و از شما میخوایم نظرتان اول اگر قرار بود به خاطر یک چیز برای زمان که تصدی ریاست جمهوری را شما داشتین از مردم افغانستان معذرت بخواین چه خواهد بود؟ عدم توان ما که فصل ناتمام افغانستان را تمام بزرگترین ناکامیم به ملت ما که از بابات از میخواین معذرت بخواین موضوع معذرت نیست موضوع ایست که نتوانی ماست و باید دیده شده که چرا چون معذرت ما نیست که قابل توان بود و نشد ما شرایط برتان توضیح دادیم که نتانستیم فصل ناتمام را که امان لاخان شروع کرده بود تکمیل کنیم نه امان لاخان تانست نه داود خان نه دکتر نجیب و بدبختانان امان و شما هم یک فصل ناتمام مانده فصل بردست. ناتمام مانده اینی فصل و تمام شوه که افغانستان به ثبات برسه و ضرورت واضح است و از همی از شما و مردم افغانستان تشکر میکن که به شما گوش میکنن که یک بحث اساسی بیایه که چرا ما به ثبات نمیرسیم و به حلقه خبیصه دوباره میریم او یو شې چې فکر کوي په تاریخ کې وایواز استاسل نوم سره تړلې پاتشي او په تاریخ کې به سبټ یغه به شي. سچولو لولته پیدا شوې وم ام ننګت. امه هله دا چې خار درې د افغانستان کې امد جولولو مخاني ندي توري او د ټوپک. ډیر مان نه ځا جوړاولته پیدا شوې وم ننګت فهم دی په پایتور سره او تشکر از شما محمد اشرف غنی رئیس جمهور نظام ساقط شده جمهوری افغانستان از فرصت که برای مصاحبه با ای بی این به ما دادیم تشکر ما از شما و از تمام خواهر و برادر در داخل افغانستان و خارج افغانستان اصار تشکر میکن تمنیات نکمه خدمت هر طفل هر دختر هر پسر هر زن و مرد افغانستان، هر خواهر و برادرم تقدیم میکنم و امید است که باز باعث یک ملت متحد واحد یک پارچه و یک دست بتانیم سرنوشت خود خود ما رقم بسیاریم